قطر کې د افغانستان سفارت، قطر کې د پښتو ادبی کاروان او د قطر اسلامی فرهنګي مرکز لخوا د شمشاد ټلویزیون هغه هڅې د افغانانو د کلتور، د پښتنو د ستونزو د برسیره کولو او د اسلامی ارزښتونو د ساتلو په لړ کې کړي دي وستایل شو. قطر کې د افغانستان سفارت مستشار ښاغلی ډاکټر محمد قاسم اویل چې شمشاد ټلویزیون د افغانانو تاریخ د ساتلو او د کلتور د بډاینې لار کې تل هڅه کړي او رښتینی افغاني کلتور یې نړۍ ګوټ ګوټ ته رسولی، او دا ویاړ هم شمشاد ټلویزیون ته ور په برخه شو چې د لومړي ځل لپاره یو افغاني ټلویزیون په قطر کې د میشتو افغانانو د ژوند او حال پوښتنه کوي. تاسو د غریب قطر ته، د هیر شوي قطر ته تاسو دومره توجه وکوله چې زما په خیال باندې به دا په تاریخ کې اولین ټلویزیوني ټیم وي چې راغلی ده، او د دې افغانانو د حالاتو نه او د دوی د ژوند نه او د دوی د کارونو نه یو تصویر جوړ کړی، دا ډیر د قدر وړ ده او واقعا هم دغه اعتبار او کریډیټ دا ستاسو لپاره ده او دا د تاسو ته مبارک شي. قطر کې د پښتو ادبی کاروان مشر زاهد خان ناریاب د میډال ورکولو په ترڅ کې وویل چې شمشاد ټلویزیون تل د لروبر پښتنو د یووالي او د پښتو ادب او کلتور د پرمختګ په لار کې تر هر چا زیات کار کړی او یوازینی ټلویزیوني چینل دی چې د رښتینی پښتني کلتور انځور یې په خپله شیشه وړاندې کړی. زما دا خیال دی چې که په حاضر وخت کې کچا د پښتو روایت ژوندی ساتلی دی، کچا د پښتو کلتور د پرمختګ لپاره یو هڅه کړې ده، یو کوشش یې کړی دی، کچا د پښتو د ادب د ترقۍ لپاره څه ګام پورته کړی دی، نو هغه زه ګڼم چې صرف اور صرف شمشاد دی. په دغه غونډه کې ادیب او لیکوال فیروز خان افریدی، حاجی مظفر خان، حاجی زر محمد، حاجی رحمت، حاجی معراج او زدران درویش نور پښتنو مشرانو هم د شمشاد تلویزیون د خبرونو ستاینه وکړه او شمشاد تلویزیون یې د لر او بر افغان وطن رښتینی هنداره وبلله. د شمشاد تلویزیون په استازیتوب محمد نسیم پښتون، د سفارت مستشار ډاکټر محمد قاسم همت، د پښتو ادبی کاروان او د پښتو ادبی ټولنې قطر او په قطر کې میشتو ټولو افغانانو او پښتنو مننه وکړه چې شمشاد ټلویزیون هسې یې ستایلی او زیاته کړه چې د شمشاد ټلویزیون ستاینه د دې دلالت کوي چې په قطر کې افغانان او په خاصه توګه پښتانه د خپلې ژبې، کلتور او ادب سره بې کچه مینه لري. زه په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د سفارت او د پښتو ادبي ټولنې او همداراز په قطر کې د میشتو افغانانو څخه ډیره زیاته مننه کوم چې د شمشاد تلویزیون هغه هسې چې د پښتني او افغاني کلتور د بډاینې او پرمختګ لپاره کوي وستایلی. د یادونې وړ ده چې شمشاد تلویزیون د افغانستان لومړی پښتو تلویزیوني چینل دی چې په ټوله نړۍ کې خپرونې لیدل کیږي او د نړۍ په ګوټ ګوټ، انګلستان، اروپا، استرالیا، منځني ختیځ کې میشتو افغانانو د پښتنو ستونزې، ادبي، کلتوري او سیاسي غونډې د خپل سکرین له لارې خپرې کړي. کیمرامین صبور خان سره مشتاق احمد عادل، شمشاد ټلویزیون، دوحه، قطر.